بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنو کتونکو اوریدونکو. سید کامران یم او نن د پیر بابا په بازار کې د داسې شازلمو سره ناست یم. اقبال وی چې خدا کے بندے تو ہے ہزاروں، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا. او د پښتو یو شاعر وی چې په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی د بنی ادم چې بکار شي سړی. ملګرو د سلطان ویلفیر ټرست شازلمی او چیرمن صاحب زما سره ناست دي. دا هغه شازلمی دي چې د په خپل مصروف وخت کې په مصروف دور کې خپل وخت چې دی هغه د خلکو خدمت ته بخلې دي. د دې سره خبرې کوم چې دا څنګه د انیشیټیو واغستو په دې مصروف دور کې د څنګه خپل وخت چې هغه د خلکو خدمت ته وقف کو. د دې شاته کومه جذبه ده او د اوسه پورې د څومره خاندانونو او د خلکو خدمت او مرسته کړې ده زما سره اوسئ. ملګرو د سلطان ویلفیر ټرست چیرمن شهاب الدین را سره ناست دی. د سره دا خبرې کو چې د دې لومړنی سوال زما د شهاب لومړی خو ډیره مننه چې تاسو موږ ټایم راکړو. شهاب دا راته ووایه چې تاسو یو دومره ښه سټپ اخیستی دی او دومره خلکو له تاسو خدمت کوئ. د دې شاته کومه جذبه وه چې هغې جذبې او څومره مخکې تاسو په دې باندې مجبوره کړه چې تاسو یو داسې ویلفیر کولاو کړئ؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول نه اول خو زه ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو راغلی او موږ له وخت راکړو. دا نه پس دا ارګنایزیشن هو تقریبا زمونږ 4 کاله کېږي اکټیو کړی دی. موږ 2 کاله وشو او د دې شاته او جذبه دا وه چې زمونږ په دې کلي کې ډېر غربت دی، لکه 70% دلته غربت دی. نو د دې وجه چې موږ وی چې موږ د دې غریبانان سره مرسته وکړو. زموږ دا څونه ملګري چې زموږ ټول یو مرګتیا وه، موږ ټول کېناستو. دوی وی چې یو تنظیم شکل ورکړو. ما ورته صحیح ده. نو په دې باندې موږ سټارټ واغستو. شهاب یو راته دا ووایه چې تاسو د اوسه پورې په کوم فیلډ کې په کومو شعبو کې کار کوئ؟ په څو فیلډ کې تاسو کار کوئ؟ مونږ تقریبا په 7 فیلډ کې کار کوو. په هغې کې لاولنې دا دی چې بلډ ډونیټ کول دي، نو هغه مونږ کوو. الحمدلله په ټول بونیر کې د ټول نه سوا بلډ مونږ ډونیټ کړی دی. 1800 پیشنټ ته د اوسه پورې د ننه پورې بلډ ډونیشن شوی دی. هغه بغیر څه د لالچه، بغیر څه د جان پہچانه او د هغې نه علاوه څونه چې ایمرجنسي حالات راځي په هغې کې مونږ کار کوو. د هغې نه علاوه څونه چې دا رمضان پیکج شو، عید پیکج شو، په هغې کې مونږ کار کوو. په ایجوکیشن کې مونږ کار کوو. په کیل په ثقافت کې مونږ کار کوو. د دې نه علاوه په ضعیف اوراق کې مونږ کار کوو. او د یو ماشوم د مدرسې ته د تلو، لکه مدرسې کې داخلي د هغې څه مسلې هغه مونږ حل کوو. یا داسې په ایجوکیشن کې څه مسلې د هغه الحمدلله هغه حل کوو. ټیک ده. یو شهاب دا راته ووایه چې تاسو د اوسه پورې په دې رمضان کې څومره پیکیجز ډسټریبیوټ کړو او نور په اخوا څومره اراده ده او څه په دې رمضان کې ستاسو اکټیویټي پلان دي؟ په دې رمضان کې الحمدلله د اولنۍ ورځې نه واله د اخرې 15 ورځو پورې مونږ رمضان پیکیج ډسټریبیوټ کوو. هره ورځ زموږ 30 پیکیج تیاریږي، هغه په غریبانو کې تقسیمیږي. او دا انشاءالله د روزي د 15مې ورځې پورې دا داسې ته شروع د دې نه پس به انشاءالله مونږ د عید پیکیج تیاری کوو. هغه به داسې چې د اختر د شپې پورې مونږ هغه پیکیج تقسیموو. او په عید پیکیج کې زه ډېر زیات خوشحاله یم چې زموږ د ملګرو دا جذبه ده او دا یقین دی تر څو به مونږ ځان جامې اخلو، ځان او پیزار اخلو، تر څو چې مونږ ټول غریبانان ته پوره کړي نه. زنده باد. یو زما سوال خیره به ستاسو نه دی شهاب چې د سوشل میډیا دور دی، موږ وینو چې ډېر زیات دوکې کېږي. خلک د خلکو سره مدد په نوم باندې د خلکو نه پیسې واخلي او بیا ځان د خپل ذاتي استعمال لپاره په کار راولي. تاسو یو سړی به په تاسو باندې څنګه ټرسټ کوي؟ به یو سړی تاسو څنګه مطمئنه کوئ چې شهاب ویلفیر یا سلطان ویلفیر ټرسټ چې دی دا داسې ټرسټ دی چې تاسو په دې باندې یقین پټې سترګې وکړئ چې تاسو چې کوم پیسې دي دا به صحیح کم ضرورتمند چې دی هغې ته ورسي؟ په دې باندې به زه تاسو ته لاولنۍ خبره دا وکړم چې زموږ سره خپل شرعي اډوایزر دی او د هغې نه علاوه زموږ چې څونه اکټیویټیز دي د هغې خپل مونږ ځان یو کابینه راښ کړې ده، د هغې ځان خپل مشر دی
او چې یو کس زموږ سره ډونیشن کوي هغه ته موږ وایو ته زموږ سره په دې اکټیویټیز کې ډونیشن کوي که په دې کې کوي که په دې کې کوي چې کوم اکټیویټیز خپل وي د هغې ټول رپورټ ولا موږ ورکوو بای هینډ چې کله مطمئن شي نو هغه موږ ته ډونیشن کوي. ټیک ده ملګرو د سلطان ویلفیر ټرسټ د سپورټس اینڈ کلچر کم چې مشر دی کم چارواکي چې دی کشور بھائی د هغې سره هم خبرې کوو چې د هغې په فیلډ کې دی څومره کار وکړو او دی څه کار کول غواړي. السلام علیکم. وعلیکم سلام. کشور بھائی دا راته ووایي چې د اوسه پورې تاسو چې د کوم فیلډ مشر یې ستاسو څه کار دی څه کوئ او د یوت ته خاص ستاسو څه خدمت دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټول وړاندې خو لومبی ستاسو ډېره زیاته شکریا ده کو چې د دومره مصروفیاتو باوجود تاسو دلته راغله موږ له موقع راکړه او زموږ دا اکټیویټ چې تاسو دنیا ته ښایي زموږ مقصد دا دی چې په دې معاشره کې داسې خلک دي لکه د دې دا کم کار چې دی هغه ځان لري خو زما چې د سپورټس او د کلچر سره تعلق دی نو په هغې کې داسې ماشومانان دي غریبانان دي یا داسې کلاړیان دي البته کلاړیان ویم چې هغو ته د سپورټس سامان ضرورت دی او هغه د هغې نه ناچار وي. موږ کوشش دا چې هغو له موږ بوټان وکړو هغو له موږ بیوډونه وکړو بالونه وکړو او د هغو کوم اکټیویټي د هغو کوم سرګرمۍ چې هغه موږ دنیا ته وښیو چې په دې خلکو کې یو ټیلنټ شته خو دوی پاتې شوي دي موږ د هغو سره بھرپور کوشش کوو. انشاءالله زموږ دا مقصد هم دی چې داسې بیا موږ په لوکل سطح د ګردیزو په سطح باندې موږ یو ټورنامنټ په رغو را دي کم چې کسان چې د ګرون نه بهر دي یو خو تاسو به یې نه جي په خپله به مې په ګرونو کې ډېر ټیمان ایسال دي ډېر لیګونه رغېږي ټورنامنټونه رغېږي او په هغې کې هغه کسان ایسال دي چې کم مالداره خلک دي کم چې غریبانان په هغې کې نشي اخیستلی ځکه چې په هغې دپاره پیسې دي د هغې دپاره نور سامانونه د هغه نشي افورډ کولی. موږ د هغو لپاره د پرې ټورنامنټونو انعقاد کوو د هغو لپاره موږ د سامان د سپورټ ټول هر څه موږ پرې کوو او په هغې کې چې کم ټیلنټ دی هغه موږ بیا مخکې بیایو. ټیک ده جی ملګرو د سلطان ویلفیر ټرسټ د سوشل میډیا کم هیډ چې دی هغه سره ناست دی امجد زما چونکې کلاس فیلوم دی زه خوشحاله شم چې دی په کار خیر کې داسې عیسی اخلي. امجد دا راته ووایه چې نن سبا خو د سوشل میډیا دور دی او ته د دې هیډ هم یې نو څرنګه مسلې درته راځي د سوشل میډیا اکثر پکې فیک نیوز هم راځي نو څه مسلې درته مخې ته راځي او یا څه ویل غواړئ هغې خلکو ته کوم چې سوشل میډیا باندې تاسو ګوري؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول نو بیا خو ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو په دومره مصروف وخت کې موږ له ټایم راکړو. د سوشل میډیا د دې نه مخکې زه فاینانس سیکرټري وم اوس راته سوشل میډیا دا عهده حواله شوې ده نو په دې کې موږ ته زیاتتر خبرونه چې دي هغه مطلب 20% بې بنیاده راځي مطلب ضرورت د سړي نه یا یو شی دغه نه مطلب داسې خبرونه راځي نو د خلکو له مطلب زه دا درخواست کوم چې موږ ته صحیح خبر راکوئ ځکه چې ټایم موږ ضایع کېږي او مطلب موږ ته 20% د بلډ په دې دغه کې داسې بې بنیاده خبرونه راغلي دي نو ټولو خلکو له پکار دي او چې مطلب د په میډیا باندې د فضول پوسټونه څوک یو شی څوک بل شی شیر کوي نو پکار د مطلب چې د سوره د خیر دا کارونه دي مطلب زموږ د ټرسټ یا نور داسې د خیر کارونه دي چې مطلب دا شیر کړي او خلکو ته دین پیدا ورسي او زما په اخره کې د خلکو نه دا درخواست دی که یو سړی زموږ سره مالي تعاون نشي کولی نو هغوی له پکار دي چې زموږ دا ویډیو زموږ دا مطلب چې څومره موږ د خیر دا کارونه کوو چې دا شیر کړي نو خلکو ته به هم پیدا ورسي. معاذ را سره موجود دی د سلطان ویلفیر ټرسټ جنرال سیکرټري ما سره خبرې کوو. معاذ څه ویل غواړئ د کم خلک چې تاسو اوري هغې ته تاسو څه پیغام ورکول غواړئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نو لومړی خو زه کامران بھائی ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو راغلئ وخت راکړو. زه خو دا ویل غواړم چې کم کتونکي دي زموږ لکه ستاسو پرې پیج په وساتت سره یا زموږ هم پیج دی د هغې په وساتت سره چې دوی موږ ګوري دوی ته زه دا پیغام ورکوم چې تاسو موږ دا پیغام شیر کوئ یا موږ داسې رپورټ راکوئ لکه مطلب تاسو څه ضرورت وي موږ ته شیر کوئ زموږ سره موږ انشاءالله بر وخت تاسو ته ځان در رسو تاسو څه قسمه هیلپ هر قسمه دغه کې زموږ په دې ټرسټ کې هر قسم اداره شته لکه مطلب زموږ ایجوکیشن اداره ده زموږ داسې د غریبانو سره مدد اداره ده صحت اداره ده که هر ادارې مطابق تاسو دغې هغه موږ ته شیر کوئ موږ انشاءالله تاسو په هر ګام باندې تاسو مدد کوو. زما عبدالله نوم دی زه د دې پاچا کلي اوسېدونکی یم او د سلطان ویلفیر ټرسټ چې دی نو انفارمیشن سیکرټري یم. مونږ دا تاسو زمونږ دا ټولې ملګرو دا خبرې واورېدلې د دې نه علاوه زه د خپل ټرسټ په باره کې دا وایم زمونږ دا ټرسټ چې دی د ټول نه لومړی خو د دې ابتدا چې وه نو هغه مونږ په 2019 کې کړې وه د هغې نه پس مونږ هم داسې لږ لږ کارونه کړي دي بیا په 2021 کې مونږ د هغې نه پس ډېر زیات اکټیو شو میدان ته راووتو
مونږه شروع واچوله تقریبا د دې بازار د صفایۍ نه او د هغې نه علاوه بیا مونږ د خپل ټرست چې دی دا مختلف ډپارټمنټ کې تقسیم کو مختلف ډپارټمنټ کې تقسیم کو په هغې کې لومړنی دا دی زموږ سره ایډوکیشن دی دویم دی هیلث دریم زموږ سره دی د ضعیف اوراق چې څومره دي د هغې راغونډول او هغه بیا صحیح ځای ته رسول د هغې نه علاوه چې کوم دی څلورم زموږ سره کیل کود والا چې کوم دغه د هغې نه علاوه یتیم کفالت پروګرام دی زموږ سره مونږ په دې کې مختلف زموږ سره د هغې هر یو ډپارټمنټ خپل خپل کسان دي د هغې نه علاوه زموږ سره یو چې کوم دی زموږ د ټرست چې کوم دی زموږ سره یو بلډ کیمپ بلډ بینک هم دی په هغې بلډ بینک کې تقریبا مونږ 1800 پیشنټ ته تر اوسه پورې بلډ ورکړی د هغې نه علاوه زموږ سره چې کوم دی زموږ د دې ټرست یو شرعي اډوایزر هم دی مونږ چې څه کار هم کوو نو زموږ شرعي اډوایزر نه پکې مشوره اخلو او داسې مشوره چې اخلو چې د اسلام پرو کې او د شریعت پرو کې د دې کار څه طریقه کار دی چې هغه شرعي اډوایزر مونږ ته کومه فیصله راکړي او کومه مشوره راکړي د هغې په مطابق مونږ بیا ځو او هغه شانتې چلیږو تر ننه پورې خو زموږ ماشاءالله ډېر ښکلي کارونه روان دي اوس هم په دې رمضان په دې میاشت کې زموږ رمضان پیکیج روان دی انشاءالله د 15 رمضان پورې به زموږ رمضان پیکیج او د 15 رمضان نه بعد به انشاءالله تعالی زموږ بیا د عید پیکیج باندې زموږ تقریبا انویسټیګیشن ټیم تللی دی د هغوی نومونه راغلي دي د هغوی باقاعده انویسټیګیشن شوی دی چې د کم د هغه چې کوم عید پیکیج چې کوم لاحقان کسان دي د هغوی لپاره د انویسټیګیشن ټیم تللی دی او هغوی نومونه راوړي دي لیسټ راغلی دی موږ ته د مختلفو کلو نه به دې بونیر کې نو موږ انشاءالله بیا د 15 رمضان نه بعد په هغې باندې کار شروع کوو او ټولو خلکو ته دا کم لیسټونه چې موږ ته راغلي هغوی ته به موږ انشاءالله عید پیکیج ورکوو په عید پیکیج کې به زموږ کپړي پایزار به وي د هغې نه علاوه څه نقد رقم به وي د هغې دپاره زه په دې کیمرې په وساطت سره د ټولو مخیر حضرات چې څومره دي د هغوی ته دا درخواست کوم چې تاسو به زموږ سره په دې کې مرسته کول غواړئ برای مهرباني زموږ د کنټیکټ نمبر زموږ د اکاونټ نمبر باقاعده زموږ په پیج باندې موجود دی تاسو زموږ سره تعاون کولی شئ ډېره مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم سید افضل شاه باچا دی د سلطان ویلفیر ټرست د ریلیجیس اکټیویټیز انچارج یم د ټولو نه بیا خو ستاسو شکریا ده کوم تاسو موږ له وخته راکړو بیا دلته راغلی زه به د خپل فیلډ په حوالې سره دا ووایم چې زموږ چې کوم ریسپانسیبلیټي ده نو هغې کې خو اولنی فرصت کې دا خبر ده چې زموږ په جوماتونو کې اکثر که موږ د خیارو په قرآنونه پراته او هغه ډېر زیات مطلب ضعیفه شوي پاڼې دي ختلي نو د هغې دپاره زموږ د ملګرو دا کوشش دی چې په ټولو جوماتونو کې خصوص د ګدیزو په هغې مو وګرځو په هغې کې بیا کوم قرآن شریفونه ضعیفان شوي دي کمزوري دي نو هغه موږ راغونډ کړو د علماو په تعاون سره بیا د هغې جلدونه ورته بدل مطلب د هغې کتې متې ولګو څومره چې په هغې کې مسلې دي یا پکې پاڼې ضعیفې شوې ته نورې ولګو د هغې لپاره باقاعده زموږ چیرمین صاحب په وینا باندې موږ د کسانو سره رابطې کړو نو کار پې شروع دی مخکې هم شی دی اوس هم روان دی بل زما چې څومره وروڼه دي دا ویډیو ګورئ نو ټول ته زما دا درخواست دی چې اکثر په کورونو کې څه قرآن مجیدونه چې هغه د استعمال نه وي ضعیفه شوي پراته وي نو د هغې زه دا درخواست کوم چې هغه تاسو زموږ سره رابطه وکړئ زموږ نمبر په سکرین باندې تاسو ته ښکاري نو تاسو کوشش وکړئ زموږ سره رابطه وکړئ چې هغه قرآن شریفونه موږ ته حواله کړئ چې یو پسې موږ درشو یا تاسو دلته راوړئ نو هغې به موږ مرمت وکړو په کار باندې به یې راوړو بسم الله الرحمن الرحیم زه د ستاسو د ټولو ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې راغلی او کېناستئ او خاص کر زموږ د میډیا وال ملګري تاسو راغلی زه به دا خبره وکړم ملګرو خو ټولو په خپل خپل ځای باندې ټولو خبرې وکړې او ټول اکټیویټیز چې کومونو ملګرو وکړو په هغې باندې خبرې وشوې نو زه به په خپل دغه باندې دا خبره وکړم چې څومره نوجوانان دي او زموږ دا اکټیویټیز دي او زموږ دا هر څه دي زه هغوی ته هم دا دغه کومه چې راشئ تاسو زموږ سره په دې کې مرسته وکړئ او زموږ سره په دې کې ملګري شئ ځکه چې دا یو ډېر د خیر خیرګرې کار دی ملګرو تاسو د دې ځوانانو د دې شازلمو خبرې تاسو واورېدې زما هم خواست دی چې کم ځوانان دا ویډیو ګوري نو زما هم هغې ته خواست دی چې راشئ او د دې خلکو په لاسونو کې لاس ورکړئ د دې سره منډه تړ وښئ او د غریبانو خلکو خدمت وکړئ الله تعالی به موږ له په دې باندې ډېر غټ اجر او خیر راکړي د روژې میاشت ته زما هم دا خواست دی او یو خواست مې دا هم دی چې کوم کسان دی بلا وجه او فضولیاتو کې تنګي نو زما دې ته خواست دی چې دی یو ډېر ښه کار کوي یو ډېر ښه کاز لپاره الله پاک چې دی هغه منتخب کړي دي د دې دا ټایم ډېر زیات قیمتي دی دې ته فضول میسیجز مه کوئ یا فضول د خپل کوم شیزونه ستاسو ضروریات نه یا تاسو د هغې مستحق نه یې نو دوی له هسې ټایم مه خرابوئ او امید ده چې تاسو به د دې خبرې خوښې شوي ما له راکړې اجازت الله پاک